بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين معزز علماء کرام حاضرین اعزام مشران و کشران السلام علیکم ورحمۃ اللہ استاذ و پدی دار العلوم کے چونکہ مدارس اسلامیہ داغی بنیاد چکے خودیشی نو دا قرآن و حدیث دا علوم و دا عام قول و دا پارا او نوی نسل تا دا قرآن و حدیث علوم منتقل قول و دا پارا دینی مدرسے جوڑے دیش او دا دے با ضرورت نو کچر تزمونگا دا ملک چې د اسلام او د لا اله الا الله په نوم باندې جوړ شوی دی که په دې کې زموږ په سکولونو کې په کالجونو کې په یونیورسټو کې د دینی علومو بندوبست وې او حکومت څنګه چې د دې نورو فنونو ډیګری ورکوي دغسې د دینی علومو هم بندوبست ورسره وې او دا انتظام حکومت کولې نو د علماو فقیرانو ته کومه جتو چې دی به بیا دا مدرسې جوړولې او بیا صاحب استانه غواړه او زمانه غواړه او د بل نه غواړه او دا ډیر سخت کار دی ګوره چاته لاس نیول اگر که د دین د پاره ثواب دی ثواب دے علامہ ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ عہدے کی لکھی چی اسے خو سوال کول د خپل ذات د پارا چی د بندہ گزارا کی نو سوال کول ناروا دی لیکن د دین د پارا کئی او سڑے سوال کئی نو اللہ جل مجدہ ور تدا پ عبادت کی سوئی چہ د دین د پارے کئی نو گران کار دے بل چاہتا لاس نیول حضور فرمائی الید العلیا خیر من الید السفلا ور کون کے لاس چ دے دا ڈیر بہتر دے دا غختون کی دلاس نہ نو هر عالم او هر سړی دا وی یره زما دا لاس دی بهتر لاسو کشمیر شي چې زه ورکړو کوم لیکن دا علما دا یاد لري دا علما ورکړه کوي خو هغه مونږ ته چې مونږ ورته ورکړه وایو کنه هغه شی مونږ ته نه ښکاري او زه درته یو حدیث وایم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې د ټولو نه لوی سخی زما رب دے چې زما رب د کله نه دا مخلوق پیدا کړي د آغې وخت نه په دې مخلوق باندې دا خپل خزانه زما رب خرچئی او لا تر دی وخت زما د رب په خزانو کې دومره د خسنی برابر فرق نه دی راغلی داسې خزانې دي ورسره حضور فرمایي د ټولو نه زیات سخی زما رب دی او په خپل رب پسې دویم نمبر سخی حضور فرمایي زیما او واقعی حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم په هر لحاظ سرا په هر جهت سرا په هر حیثیت سرا
حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د ټولی دنیا د مخلوقات نا د حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سخاوت زیات دے. بیا حضور فرمائی چې زمانہ بعد زما د امت علما سخیان دی. گورئی د حضور په امت کې خو غنیان خلق هم ډیر دي کنا، لیکن د چا نوم ناخلی باوجود د دی چې حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ چې صدیق الامت دے څومره لوی سخیو، چې حضور علیہ الصلات والسلام ته په خپل کور کې چې څه شی وو هغه ټول را غونډ کړو، د حضور علیہ السلام په دربار کې را وغورلو چې یا رسول الله دا حضور علیہ السلام ته نه تپوس کوي چې اهل عیال ته او کور ته دسه پرېښودل. دی ورته وایي یو د الله نوم او یو د رسول الله نوم، یو الله یو رسول مې پرېښي په خپل کور کې، باقی اس شی مې نه دی پرېښی. دا معمولی سخاوت نه دی، لیکن باوجود داغی حضور فرمائی چې دا د مال سخاوت د دولت سخاوت د دې دومره حیثیت نشتا لکه د علم د سخاوت چې کوم حیثیت دی. لکه حضور فرمائی چې دریم نمبر زما د امت علما سخیان دي. ګورئی علما او ته الله جل مجده ډیر لوی دولت ورکړي، چاغی ته علم د دین وای په دین پویا ډیر لوی دولت دی. خدا دومره لوی دولت باندې دا علما دا تقسیمی پتا سو کې درته درخی کتابونه هم درته لولی طالبانو ته، او دغه سی په سټیج هم درته مسلې خی حلال حرام درته خی، لیکن چرته یو عالم ستاسو نه د فیس د یو 500 روپو مطالبه کړی، دی ته وایي سخاوت. چې کوم لوی دولت دی په دنیا کې هغه علمی دین دی، او هغه علمی دین چې کوم خلق په ډیر تکلیف باندې حاصلی په دې علماو نه داری او نه که تاسو استری اوری دا چې په طالبګیری کې تاسو څومره سختۍ تیری کړي، نو تعجب به وکړئ، حیران به شئ. لیکن باوجود داغې چې په دومره سخته باندې هغه علم حاصل کړی، هغه چې تقسیمی کلا او تاسو له درکې د یوې پای مطالبه درنوم نه کوي، دې ته وایي سخاوت. او که ډاکټر صاحب که تاسو کې څوک ناڅي خپه کېږئ ما، خو که ډاکټر صاحب له لاړې تاسو ته به هغه د پینډال یو ګولۍ لیکي، هوی به جناب دا ځای کې 1000 روپۍ فیس کې دغه 1000 روپۍ فیس کې دا. نو که د ډاکټر صاحب سره ملاقات کوئ او هغه په یو پرچه باندې تاله پینډال لیکي، اب هم درته وایي چې زما فیس دا دی مخکې کېدا. لیکن یو عالم دین تاسو نشئ خولی چې هغه نه تاسو د مسلې تپوس کړئ او هغه تاسو ته ویلی چې جناب مخکې فیس کېدا، بیا به درته مسله خیم. ځکه دې ته وایي د علماو سخاوت. علما سخیان دي الحمدلله، او دقه سخاوت اغی مجبوره کئی په دې خبره باندې چې دا مدرسې جوړی، ورنه مدرسه چلول جوړول دا آسان کار نه دی. صاحبانو ډیر ګران کار دی د مدرسې د مدرسانو دپاره انتظامات کول، د هغوی تنخواګانې، د هغوی ضروریات پوره کول، د طالبانو دپاره د سوري انتظام کول چې یو بلډنګ دی وي، یو کمره دی وي، هغې کې د پکیم وي، او د طالبانو دپاره د لنګر هم وي پکې. دا ټولې خبرې دا تاسو په خپل کور باندې واچوئ چې چا دو بچی هغه بچی دو بچی سنبالول څومره ګران کار دی، او دا علما په دې خپلو مدرسو کې په سوونو طالبان سنبالی نورونو ډېر ګران کار دی. خو افسوس دا دی چې کوم ملک د اسلام او د دین په نوم باندې جوړ شوی و، په هغه ملک کې د اسلامي تعلیماتو دپاره هیڅ انتظام نشته. دغه انګریزی او دغه امریکې او د برطانیې چې کومه بوټی دی له ورکړې د هغې انتظام خوشتا، په هغې باندې اربونه روپۍ خرچېږي په سکولونو او کالجونو کې،
लेकिन चिकम मुंग तद रसूल अल्लाह सल वसलम मीरास पाते शुए और दा मुल्क दकम मीरास द पारा जोड़ शुए अफसोस दादे च दागे द पारा द दो पैसों द दीप बजट की गुंजाइश निश्ता अगर उन माओता सो चलो और ब्यादो अहले सुन्नत व जमात खुसूसन मदरसे दीप से गोरे रियालम निश्ता शाता और दीप से डालरम निश्ता दा सिर्फ जमा उस्ताप द गलस और शलु और सुल रूपो बानी चलेगी जकर उनो तासुडेर खुशकिस्मत है जकर कर दा खबर कोमा चे जमुंग द पाकिस्तान पब्लिक आवाम चिकम बूजु चतई और द दिन द मदरसो और द दर्स गाउनो कमा बेड़ा दी पखपलू गू चत करेदा दा मिसाल द दुनिया पबल यो मुल्क के निश्ता दा सिर्फ द पाकिस्तानी आवामो और मुसलमान पबरख के दा शेर से दिल दे सऊदी की आगी के सलवलई दिन के सलवलई हुकूमत और ले इंतज़ाम कई दागी खर्च ठोल हुकूमत और कई दगा से हर मुल्क के द दिन चरता से तालीम शता आगद आगे टोल इंतज़ाम हुकूमतों ने कई यो पाकिस्तान दे चिदल तक हुकूमत शुक्र दे जकर कर दे मरगर तो मदे वलमा होता चे शुक्र दे चे जमुंग द हुकूमत जमुंग द मदरसे रुआ नहीं ना दी और पसी शु चुआ नहीं है बंद ही है रजिस्ट्रेशन अब बंद शुद मदरसो हुकूमत बंद करो अकाउंटू न द मदरसो पर बैंकुनों की बंद शू हुकूमत बंद करो दा टोली गंदगे रवानी दी खुदा पाक जल्द मजदू दे दे शेताना नजमुंग दा मदरसे पखपल दामान के वसाती और न कोदाले पसरागस दी द अमरीकी गुलामान चिकम दिल तके और द अंग्रेजान गुलामान आगी पर दिन पसे कोदाले रागस दी खुदा पाक जल्द मजदू दद अखपल दिन पखपल हिफाजत कई और कुरान के अल्लाह वादा करे चे इन्ना नहनु नज़्ज़लन ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून दा दिन दा कुरान अल्लाह फरमाई दा मा नाज़िल करे व द दे हिफाजत को उनके ज़ेमा दा कचे अल्लाह जल्ल मजदू हिफाजत कई नबिया दाखल किस्म ने शिकवे इंशाल्लाह दी बख़पल क़बर न कई जानला और दा मुसलमान नेकान सालिहान मदरसो चल उनकी वाल जान लखपल खबर गठी दार चा बेल नसीब देकर न गोरा जका मार्स के मार्स का उसास खिदमत के चिदाखपल मदरसो सर मोहब्बत कवाए तो दखपल उलमा उदाल सुन्नत कदर कवाए चिदी पर डेर नागुफ्त बे हालातों के ददे मदरसो द पारा मंडी हुई कोशिश कई उस्ताजान लगे तालिबान उत दर्स कई डेर मुश्किल कार देदा अब अखवाब खल कोई भी दी मूलान तैयार हो खोड़ा माँ अवजल मैं राशदा काजी मुबारक के अवजल बोला चेता पतो लगी चेता तैयार हो खोड़ा कदा संग चल दे दशपे जदान खूब नशी कवे चिकम मुदर निशान दी तासो आम खल खुद दशपे चे मासुतन मुंद के नमूमन बेउदिश है मौलाना साहब नशी उदिखे दे मौलाना साहब तो तालिबान नास दी और सार बती किताब उगाड़ी जिक्र दे मुताला कई द किताब मुताला की मशगूली चे द किताब मुताला नहीं खिला सकड़ी दखपलू किताबों आजज दिखे दे नशी आराम नशी कवे जिक्र द उलमा चिकम द दीन खादिमान दी दागी जुन आसान जुन न दे गरान जुन दे खो अल्लाह जल्ल मजदू दे जमुंग दे रुन उता दे उलमा उता दे मदरसे दे खादिमान उता अवता सो ठूल उत चो को सरा मदद कवे अल्लाह जल्ल मजदू ठूल उत डेर ले अजर व खैर वर्की और अल्लाह जल्ल मजदूद पके इस्तिकामत नसीब की जमूंगा और सासो ठोलो सासो दे मदरसा के संग जमा आरजू कुछ दीनी मदरसे जोड़ीगी द कुरान द खिदमत तपारा द हदीस द खिदमत तपारा नदलते द कुरान अजीम द दर्स चे रोजाना बरवानो द आगे दर्स प वज बांधे कुरान अजीम इख्तिताम तरसे दिले देर देर दिता सो टोलो तो मुबारक आखिरी यो दो सूरतुना दे मौलाना से प्रीखी दी
مختصر غوندې خبرې وز په هغې باندې تاسو حکم خبرې خو د هغې ډېرې اوږدې دي په دغه دوو صورتونو کې ډېر لوی معناګانې او مفاهیم پراته دي خو مختصر غوندې خبرې وز تاسو ته حکمه ورونو د آخري دو صورتونه قل اعوذ برب الفلق او قل اعوذ برب الناس دا الله جل مجده خپل حبیب ته فرمای قل اے زما حبیبا دی امت ته دی او فرمایا دی امت ته دی دا پیغام ور اورسوا دی ته اوایا سوایا چې اعوذ برب الفلق چې زه پناه غواړم پر رب د شق باندې فلق بمانا پختو کې وایم چې چاو دے فلق چاو دی ته وایي سو کې ترجمه کوي بعضې مفسرین په سبا باندې لیکن اغی ته تفسیر بالجزی وایي چې دا فلق او چاو دی چې دی دا یو کلی دی او د دې لاندې ډېر جزئیات دي سبا هم د دې یو جزی دی ځکه اصل ترجمه دا ده چې زه پناه غواړم په رب د شق باندې رب د شق رب د چاو دی مفسرین لیکي چې په دو دنیا کې تاسو وګورئ الله جل مجده چې کم مخلوق پیدا کړي هغه تمام مخلوقات الله جل مجده د چو دینه پیدا کړي دا دانه چې تاسو زمیدار خلک یې د غنم دانه تاسو په ځمکه کې چې غنم کرای نو ور وغورځوئ هغه د غنم دانې نه چې تیغې روزي نو څنګه روزي ا د غنم دانه اوچوي تیغې ته نه روزي شق شي تیغې ته روزي داسې وربشي داسې دا نور تخمونه چې تاسو کرای د دې بنا په شق د پچاو دی دا دغه سي انسان والا انسانم چې پیدا کیږي د یو شق نه پیدا کیږي دغه سي دا نور حیوانات والا دا ټول چې پیدا کیږي د یو چو دی نه پیدا کیږي دغه سي دا غرونو کې تاسو دا چینی وینئ چې دا اوبره بیږي د ځمکې د یو شق نه را بیږي دغه سي دا الله جل مجدود مخلوق دا یو څو مثالونه مې درکړو دا څومره مخلوق د باری تعالی چې دی دې د پاره الله جل مجده مخکې یو چاو دی جوړ کړی دا هغه چاو دی نه دا هغه دا مخلوق روزي کاغه اوبه دي کاغه انسانان او حیوانات دي او کاغه مزروعات دي دا تمام سیزونه که تاسو وګورئ نو دا د چاو دی نه روزي ځکه الله جل مجده ذکر کوي دلته د چاو دی مراد تینا اغا مخلوق دے چه کم دا چو دی نروزی مطلب دا چه اعوذ برب الفلق اعوذ بمن خرج من الفلق یا اعوذ بجمیع خلقه تعالی پناہ غواړم دا اللہ جلم دا آغا رب باندے پناہ غواړم چې کم رب دا ټول مخلوق رب دے نو دا دومره مخلوق چې پالی خو ډیر لوی شان دے کنا ځکه دا معمولی صفت نه دے گورے دا ټول مخلوق رب دے رب بمانا مربی مربی خالق او رستو بیا تربیت کوونکې دا ټول خبرې په دې رب په دې لفظ کې راځي چې پیدا کوونکې هم دے دې مخلوق او داغې سره سره په مخلوق کې د هر یو فرد
तरबियत का उनके हम दे और ज़रूरियात पूरा का उनके हम दे ददे तमाम मखलूक के द हर यो फर्द कागे इंसानान दी का हैवानान दी का मेगी दी का माशी मचान दी का दरिंदगान दी का जंगली दी का अहली दी द तमाम मखलूक रब दे डेर अलवे माना पके प्रतला दे तमाम मखलूक रब दे गोरई प मखलूक के हर यो फर्द हर यो कस सही यो ज़रूरत होने लगी द यो कस सही यो ज़रूरत होने दे हर सड़े दिखपल जान तो गोरी चिजो खो यो कस है माँ खुजमा ज़रूरियात सुमर दी जखो यो कसम खुद यो कस ज़रूरियात सुमर दी खेट अड्डा कौल द दो ज़रूरत खेट अड्डा कौल के ब्या मुख्तलिफ़ किस्मा गजा गाने सरद उबो दा द दो ज़रूरियात दी दगा से कोटा जान ला जोड़ावल और द सर सूर जान ला जोड़ावल दा द ज़रूरियात न दी दगा से वर सरा चिकम देनो दखपल खानदान जोड़ावल दाम द ज़रूरियात न दी नो खानदान से जोड़ाए न बेद वाद न कारण की और वाद कौल दाम द ज़रूरियात न दी ब्या बची पैदा की गी दाम द ज़रूरियात न दी दागी दागी ख्याल सातल ब्या चसो पूरे बालिगान शिविनी दाम द ज़रूरियात न दी अला हज़ल क़ियास यो कस कजान तगूरी चि जमा यो कस मखु जमा ज़रूरियात सुमर दी और जब तमाम ज़रूरियातों के मोहताज मचाता अल्लाह जल्ल मजदू था गोरई ज़कहु अल्लाहु समद दे कन मुहताज ले दे अलल इतलाक मुहताज ले दे नु हर यो कस खपल ज़रूरियात उशमारी नु दे बजान उपी जनी ब्या ज़का यो हदीस के राजी चे मन आरफ नफसहु फ़कद आरफ रब्बहु चा क खपल जान उपी जन नुखपल रब उपी जनी बस चा खपल जान उपी जन नुखपल रब उपी जनी स मतलब मतलब दा मन आरफ नफसहु बिल इहतियाजी आरफ रब्बहु बिल गिना चा क जान प मुहताजे उपी जन चिजस शेमा ज खुद सर दिखतून रावाला तरखुद नुकु पूरी टूल मुहताज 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 मा हर सीज के मुहताज मा खपल खुमा सर इस निश्ता नमे दस्तर गुदा नजर खपल दे नमेदा जब खपल अदा नमेदा शुंड खपली दी नमेदा नूर अंदा मुनु के यो खपल अंदाम शता दा टूल अंदा मुनु के जम मुहताज मा और दे टूल अंदा मुनु पर रफ्तार औ पचल उलू के हम जम मुहताज गोरई दा खपा मुंग खजू खुकद अल्लाह जल्ल मजदू खुख नहीं नुबे मुंग खदेश दाला इज़न नहीं दाला हुक्म नहीं नुनेशु चलो बोले نو د تمام اندامونو داسې اولوی مشینری لګی دل دنه علماء او تعالی صغیر وی یو لوی عالم صغیر پروت دی په انسان کې خو په دې تمام عالم صغیر په تمام پرزو کې دا انسان چې دی دا رب کریم ته محتاج دی نو قدس ځان او پی جن په محتاجه چې زه خو محتاج ما په تمام ضرورتو کې نو فقد عرف ربه بالغنا بیا بدت پتہ لگی چ زما دا دمر ضروریات پورا کہ ان کے چسوگ دے بس اگر رب دیکھنا سبحان اللہ سبحان اللہ چ دا زما دمر
بشمار ضروریات سو پورا کئی ام اغ خود ما رب دیکھنا ذکر فرمائی ورتا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا چدہ ہوا اعوذ برب الفلق چز پناہ واڑما پر رب د شق باندھے یعنی پر رب د تمام مخلوق باندھے چد تمام مخلوق ضروریات پورا کئی سشی نہ پناہ واڑم من شر ما خلق من شر الخلق د مخلوق د شرنا مخلوق گرئی اللہ جل مجدہ علماء لکی چ احتمالات عقلیہ خدیر دی یو داسی چ مخلوق د شر محض بل دا چ مخلوق د خیر محض بل دا چ مخلوق د غالب الشر او مغلوب الخیر وی او بل دا چ غالب الخیر او مغلوب الشر وی احتمالات خدا ٹول دی خو اللہ جل مجدہ دو قسم پیدا کری او دو نری پیدا کری دا سلور احتمالات دی خو پدے کے دو قسم مخلوق پیدا کرے یو آغا چ خیر محض دے چکم مخلوق خیر محض دے لک فرشتی دی گورے ورتا تا اللہ مخلوق دے خو خیر محض دے انبیاء دی دا اللہ مخلوق دے خو خیر محض دے صرف خیر دے داغی پہ وجود کے شر پکی نشتا او دوے میں اگا پیدا کرے چے اگا غالب الخیر او مغلوب الشر دے چے خیر غالب دے او شر مغلوب دے شر پکے لگ دے او خیر پکے ڈیر دے دا دو قسم مخلوق اللہ جل مجدو پیدا کرے او چے پچا کے شر ڈیر دے خیر لگ دے دیم نہ دے پیدا کرے او کے پچا کے شر محض دے دیم نہ دے پیدا کرے گوری دام داغ کرم دے کنا کنا دا شر محض پیدا کرے وے نو دا مخلوق بتے نہ دی بتے نہ چا آرام کرے ہو بیا دے نور مخلوق بتے آرام کرے ہو زکا اللہ شر محض نہ دے پیدا کرے او چے دا چا شر غالب دے غیم نہ دے پیدا کرے زکا چے شر غالب ہو او خیر پکی لگی او شر پکی ڈیری بیا خوبم دا مخلوق تے نارام ہو نکی کرا البتہ اگے پیدا کرے چے خیر غالب دے شر پکشتا خو لگ دے پکی او خیر پکی زیاد دے دا قسم دا دو قسم مخلوق اللہ جل مجدو پیدا کرے فرمائی من شر ما خلقا پا مخلوق کے شر خومشتا ماتا ستا ہوئی خو شر پکی لگ دے خیر پکی غالب دے نو دا شر چی پکی دے پچا کی کنا دا دغو دا شر نا پناہ وارم دا دغو دا شر نا پناہ وارم او دا یاد درئی واقعی دا مخلوق دا شر نا دے خدای پاک سنگ چی حضور علیہ الصلوۃ والسلام تا اللہ جل مجدو فرمائی چی دے دے مخلوق دا شر نا پناہ وارا دغا سے مونگم تی پناہ وارو اللہ دے دا مخلوق دا شر نا مونگو ساتی ومن شر غاسق اذا وقبا او دا شر دا غاسق نا چی کلا خور شی غاسق بعد علماء ترجمہ کری دا پا دے قمر باندے ہم حدیث دے چی دا سپوگ میں دا کنا دام دیتم غاسق وی اغیو حدیث کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم ام المومنین تا او فرمائل چی دا دا غاسق چی قرآن کی راغلے غدا دے لیکن عمومی ترجمہ چی دا اغا تیار دا دا شپی دا تیارو اذا وقبا چی کل دا خورشی دا شپی دا تیارو چی را خورشی دیکھ دیر لوی شر دے وری علماء لکی چی دا دیش پی دری برخی دی اولنے سلس چی دے اولنے دری مبرخا دا دی پیریانو دیوانو دا
دا چې ما خام شي تیار را خوره شي نو دا پیریان دیوان را خوره شي ځکه حضور فرمایي چې تاسو د ما خام مونځ وکئ او کور ته ځئ نو کونډه چې لګوئ نو بسم الله الرحمن الرحیم پی ووایئ نو جنات او شیطانان به سره در سره دن نه کور ته نه ځي بیا ماخام مونځ وکئ کور ته ځئ کور ته ور داخل شئ بسم الله الرحمن الرحیم ووایئ کونډه ولګوئ نو شیاطین او جنات چې دي دقه د هغې ټیم د راخواره شوي دي که دا دې ونه وي کور ته در سره هم ځي او بیا په کور کې که ته خوراک کوې او که ته څه کوې هغه په هغې ټولو کې در سره شریکي بیا ځکه بیا په کور کې د خوراک برکت هم نه وي په کور کې اطمینان هم نه ملاوېږي چلته ورسره شیاطین راغلي دي خدای چې څومره کنډک ورسره راغلی ځکه حضور فرمایي چې دا وخت چې دی دا د دې پیریانو دیوانو د راخورېدو دی یا دا کور ته چې ځای لاړ شئ کونډه ولګوئ بسم الله الرحمن الرحیم ووایئ شیاطین به تاسو سره کور ته نشي دننه کېدی بیا او که بسم الله مو ونه وي در سره به یو ګروپ روان وي ستاسو کور ته بیا که خوراک کوئ که څه کوئ هغې کې به در سره شریکي دویمه حصه د شپې چې دا حضور فرمایي هغه یو حدیث دی چې دا د درندګانو ده دا یو اولنې سولس اولنې درېمه چې خلاص شي او دویمه دویم سولس شروع کیږي دې کې دا درندگان راویښ شي او راپاسي دا شرمخانه او میلوګان او دا الا بلا دا راویښ شي او دا راپاسي دا د دوی وخت دی او اخیرنې سولس چې د شپې کوم دی هغه د صالحینو دی اخیرنه سولس چراشی هغه حدیث کرا دی کنه علماء نو بتا سو اوری دی چې الله جل مجده دی اسمان دنیا تا را کوز شي نو الله را کوزی گی نا هغه دا خو نزول او صعود چې دا خو د جسم جسمانیات او صفات دی لیکن مطلب دا دی د حدیثو چې دا الله جل مجده رحمتونا دی مخلوق ته متوجی شي چې دا تاجد و راټیم ورته مونږ وایو اخیرنې ثلث اخیرنې درېمه عیسی دا چې شینو صالحین راپاسي نیکان صالحان خلق راپاسي او دلته دا الله جل مجده رحمتونه د ځمکې خاوندانو ته را متوجه شي حدیث دی حضور فرمایي چې دا الله جل مجده د طرف نه بیا اوازونه کیږي چې هل من مستغفر فاغفر له څوک په تاسو کې داسې شته چې هغه د ګناهونو مغفرت غواړي چې زه د هغه مغفرت وکړم د هغه ګناهونه وبخښم او سوالونه کیږي د الله طرف نه آوازونه کیږي چې هل من مسترزق فارزقه په تاسو کې څوک رزق طلب کوونکی شته چې هغه له رزق ورکما دا آوازونه کیږي د الله د طرف نه بندگانو تا نو دقه وخت دی د الله جل مجدود د رحمتونو د توجه دا صالحین را پاسی او په دقه وخت کې الله یادی تهجد کوي د الله جل مجده ذکر کوي د تلاوت د قران عظیم کوي دعاګانې غواړي ځان د پاروم د نور خلکو د پاروم دعاګانې غواړي نو عرض می ستاسو خدمت کو چې دا د شپې درې حصې دي نو دا اوله حصه کې دا پیریان او دا بلاګان را پاسي د دې ټایم دی ځکه فرمایي چې و من شر غاسق اذا وقب د شر د دې شپې نه چې اذا وقبا دا شپه خوره شي دقې وخت کې بس دا شریان شیطانان او جنات چې کوم دي دا را پاسي او دی خپل هغه دجل چې دین هغه کوي بیا ومن شر النفاثات في العقد او د شر د هغه پوک وهونکو نفوسنا في العقد چې هغې پوکي وهي په غوټو کې اصل کې خبره
خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی دو سورتون پشان نزول کی چکم واقعہ مفسرین را نقل کئی ڈیر علماء پا دغا واقعہ باندے جرح ہم کڑی دا، لیکن چونکہ دا آغی راویانم مضبوط خلق دے آغم دا سے سسس او ضعیف خلق ندے چکم خلق دا دی واقعہ روایت کئی، فرمائی چی یہودو لبید ابن عاصم یو یہودیو دا اغا یہودی سلونہ وے او اغا ساحرات وے آغی بدا دا سحر دا کار کاو. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باندے اغا جینکو سحر کو، او اغا سحر حضور علیہ الصلات والسلام پا بدن باندے نور اس اثر نو کڑے الا مگر یہ وہ خبر دا چھو حضور علیہ السلام دا حدیث کے فرمائی چھ صرف دمر قدر اثر پا ما باندے اوشو چھ ما با یو کار نو کڑے او ذہن کے با مدارا لچھ دا کار شاید ما کڑے یا دا کار ز اس کو ما نبا مکو خما بزین کے دا خبر را رچی گوری دا کار کے اوز دل گیم نور نبوی فرائضو کے اس فرق نور آگلے دا لگون دے فرق را گئے دا حضور سم پا زین کے. حضور فرمائی دا بخاری حدیث دے چی یو شپز گورما یا وقت گورما چی یو دعا کسان را لد فرشتو پا شکل کی دی یو زما دا کٹ سر تکی ناس را سر او بل خپو طرف تا اغا خپو طرف تا چی دے اغا دا دے سر والا نتا پوس کئی چی دے سڑی بانے سے شوی نو اغا سر والا ور تا جواب ور کئی چی مطبوبن دا باندے خو سحر شوی ہا نو سحر چا کڑے نو دا نمی ور تا واغس نو سحر چر تا دے او پا سشی کی کڑے نو آغا بل ورطا دا سر والا ورطا بیان کئی چی دا سی سو یخت دیو سو بودکے جو کڑے دیو پاغے کے سو ازغی منڈلی دیو چرتا دے آغا شے دا پا بیری دی دروان کے دے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چرا بیدار شو ام المومنین توی چی رب کریم زما علاجو کبس زما علاج اللہ جل مجدوہ اکو. حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ او یو دو صحابہ نور رو اختلو تویلار شیغہ کوئی تھا پاغہ کوئی کے لاندے دا گٹ گٹ لاندے یو شی پروت دے اگر اوبا سے چنانچہ او ماغہ شیغہ دا گٹ گٹ لاندے پروتو پاغہ کوئی کے اگر بودکے گندے جوڑ کرے دا حضور اللہ علیہ السلام یو لکنن سبا چہ دا ظالمان خاکی جوڑی کنا دا غسی یو بوتی جوڑ کرے او پاغے کے دا ازغی مزغی اور منڈلیو او پاغے کے چدینو دغا سے یو تارو پاغے کے یو لس غوٹی وے نو اغا جی نکو چا کم سحر کڑے ہو پا اغا تار کے چی بے یو غوٹا ور کولا نو اغا سحر بے اووے او اغا بے پی ور چف کا پاغا غوٹا باندے نو ذکر دار آگے چی ومن شر النفاثات فی العقد دا شر دا اغا نفوسنا چی پوکی وہی فی العقد پا غوٹو کی یعنی دا شر دا ساحراتنا پناہ غالم دا شر دا ساحراتنا چی پا غوٹو کی پوکی وہی دا طول شر شر دے دا دی شر نا پناہ غالم او ومن شر حاسد اذا حسد او دا شر دا حاسد بندنا اذا حسدا چی کل دے پا حسد باندے عمل کئی بیا گوری حاسد سڑے چی دے چا سر سوک حسد لری آغا کٹول عمر و سر حسد لری پز رکی کنا خوچی پا حسد باندے عمل نکئی نبل تا ضرر نشی رسوے زان لضرر رسی دے حاسد سڑی
ضرر چې کوم دی هغه ځان ته یی، خو بل ته ضرر ال رسی چې کله دی په دغه خپل حسد په تقاضا باندې عمل کوي بیا بل ته ضرر رسی. ذکر فرمائی چې من شر حاسد اذا حسد، د شر د حاسد سړینا، د شر د حاسد بندنا چې کله دی په دې خپل حسد باندې عمل کوي او دا حسد عملی کوي په دغه وخت کې دی بل ته شر رسی، د دې شر رسول هغه وخت دی. نو د دین پناه غواړم. دا ګورې یو لس غوټې وی په غتار کې ماته اوسه وی، او دا دواړه صورتونه چې میلاو کې نو پکې یو لس آیت دی. حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا دو صورتونه راغلل د حضور علیہ السلام په علاج کې، دا سحر نه دا علاج دپاره دا دو صورتونه الله جل مجدور ولېګل، او حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم بد دی دواړو صورتونو یو یو آیت وی او یو غوټه به کولا وغلا، حتی چې اخیرنه آیت وی من الجنه والناس او اخیری غوټه کولا وکړه. حضور فرمایي زما بدن داسې کولاو شو لکه یو تړلې بنده چې او داغنه غپړې پرانه زی او را کولاو کې. نو دا یولس آیت دی اور یولس غوټی وی دا غا علاج دی. دی بل صورت کې بسم الله الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. دیکھم اللہ جل مجدوخ بالحبیب تا فرمائی چه اوایا اعوذ برب الناس چه زپناغ وارما پر رب الناس باندے. دے لفظ دگورے رب الناس ملک الناس الہ الناس اللہ جل مجدہ خپل نمونہ درے بدل کر دلتے، رب الناس ملک الناس الہ الناس، لیکن ناس سے بدل نکو، ناس ہم دغه یو دے، خپل نمونہ ورته درے بدل کرو. لیکن ناس مضاف الیہ مغه دے. دے مخکنی صورت کی گورئی اللہ جل مجدہ خپل نم یو اغست، اعوذ برب الفلق رب دا نور بیا چکم شرور داغین د پناہ خبر رب. دی صورت کې الله جل مجدہ خپل نمونه درې واغستل، رب الناس بیا ملک ملک الناس بیا الہ الہ الناس. اهمیت الله جل مجدہ خید دی خبره چې ګوره دلته په دې اخیری صورت کې چې د کمشینه پناه غواړي د دې شي دا شر ډېر لوی دی. تنبیه کوي چې د دې شي دا شر ډېر لوی دی ځکه خپل نمونه و تدریک دي، او دا مخکنی صورت کې یک یو خپل نوم یې اغسته، اعوذ برب الفلق، ځکه چې هلته هم د شرورو نه پناه ده کنه، خو هغه ټول شرور چې راغون شي ام د دې یو شي دې شر ته نه رسي. دا چې اوس کوم ځای کې باری تعالی ورته درې نومونه خپل اخلي چې اعوذ برب الناس پر رب د ناس باندې پناه غواړم، ملک الناس چې بادشاہ دې د ناسو، الہ الناس چې معبود دے دناسو. ګورئ
ترقی روانه ده. رب الناس نزیات تخصیص شد ملک الناس ذکر چه هر رب ملک خو نہیں کنا ملک بادشاہ رب خو مخلوق تو مویلشی کما رب بیانی صغیرہ چسوک مربی دے چا اغت رب ویلشی لیکن ہر رب ملک نہیں بادشاہ نہیں ذکر مخ کے ملک ذکر کر چدناس و بادشاہ دے بیا ہر بادشاہ معبودم نہیں کنا ذکر مخ کے وسرا الہ الناس لگو انتہائی تخصیصیوں کو چه معبود د ناس و معبود برحق د ناس و خوبے د یو ذات باری تعالیٰ نہ بل چک نہیں سکنا رب کے شرکت جائز دے پو ملک کے شرکت جائز دے خو پا الہ کی شرکت جائز نہ دے ذکر خبرہ انتہائی تخصیص تلاڑا چه صرف پا ذات د باری تعالیٰ باندے دا اطلاق کی گی پا بلچا باندہ دے اطلاقو نکی گی خواہ پا رب دنا سپنا غوارم پا ملک دنا سپنا غوارم پا معبود دنا سپنا غوارم سشی نا پنا غوارم من شر الوسواس الخناس دا شر دا غا وسوسین مصدر دے پا مبالغتن اطلاق شوے د شر داغا ډیر زیات وسوسی کون کنا مبالغه د شر داغا شینا چې هغه ډیر زیات وسوسی ورچونکې د دې خلکو ته الخناس چې روستو کې دن کېم دی څوک دی الذي يوسوس في صدور الناس اغه دې چې د خلکو په قلوب کې وسوسې ورچي په دیم قادر دې چې د انسانانو زړه پوری دا غر رسایش دا سوک دې من الجنت عمد او من الناس عمد پا جناتو کے دغا لوخشتا او پا دے ناسو کے دغا لوخشتا مراد تینا شیطان دے گرئی پا دے دریو نمونو باری تالا پا آخر کے زان دخپل زان تخصیصو کو چپا معبود دا ناسو باندے پناہ غواړم من شر الوسواس د شر د ډیر زیات وسوسو ورچونکي نه ډیر زیات وسوسې ورچونکي څوک دی شیطان دومره قدرت ورته الله جل مجده ورکړی چاغ یو حدیث کے راضی چ ان شیطان لا یجری من الانسان مجرى الدم او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا انسان چ دے دا دے انسان دا شیطان چ دے دا دے انسان پدے بدن کے دا سے تیز رفتار سر روانی لکدا وین چ پر رگن کے پتے رفتار سر روانی د انسان په دې بدن کې دې داسې تاثیر کوي او داسې د په دې بدن کې دې سرایت کوي او رواني پکې الخناس لیکن شاته کیدونکي هم دې کله شاته کیږي دې د دې صوفیاو د اذکار دي کنه دا د دې شیطان د دې وساوسو علاج دې صوفیا
دا اذکار چې د سلاسل حکم دی په دې سلسله په اسباق باندې د انسان د زړه صفائی کی. حدیث کے راضی چې دا شیطان چې دے د دې انسان په دې قلب باندې د دې په دې زړه باندې دا سه خله لګولې دا سه چک په لګولې یعنی د دې د زړه چې دے دا دې شیطان قابو کړي دا سه لکه په یو شي چې باندې چکو لګي په دې خله او را قابو کړي دا سه په چک لګولې لیکن کدا انسان صالحی نیکی ذاکری نو ذاکر انسان چکل د سلسلی دا اولن سبق اڑی کرو نفی اس بات لا الہ الا اللہ نو دا الا اللہ تاسو تبیا پیران صاحبان خی دا علماء در تخی پیر گورے عالم تو ہی جاہل تن ہوئی پیر عالمی کہ دا دین علم و سر نہیں آغا شیطان دے پیر نہ دے او دا زنوائی ماہ دا خونی در ویدر رحمت اللہ علیہ چی دا پیر بابا صاحب دیر نام تو مورید دے و شاگرد دے اخونی در ویدر رحمت اللہ علیہ او دے کی لکی وہ چکہ دا شریعت نا یو زرم مخالف ہو پیر نہ دے شیطان دے خلق گمراہ کئی زکر دا علم نہ بغیر گورے پیری نکی گی خواب دکا چی پیر رہنما تا ہوئی دا دین رہنما چی تا تا با پا دا دین کے کم حلال دی اغب دا تخی چی کم حرام دی اغب دا تخی چی دا حرام دی دین بچا پا یو نی غلار با دی روانی نو پا نی غلار خوتا آغا سوک روانی شی چی پا خپل خو اثر علمی کے نو ذکرونه یو دا خبره یاد لرئ نن خو مونږ به په یو جهل کې اخته یو چې بس وی دا د پیر نه پیدا دی جو بس دا پیر دی خو د پیر نه پیدا پیر نه ای اهلیت غواړي او تاسو وګورئ په خپلو مشایخو تیرو کې زمونږ د ثانی صاحب رحمت الله علیه د مانکی شریفو ثانی صاحب رحمت اللہ علیہ خپل بچی تا اذن نو کرے اذن ورتا خپل بچے ہو خو اذن ورتا نو کرے او چا ورتا ہوئے چا صاحب گورا دا مرک خو حق دے سبا بتا سنے نو کتا سو دے خپل بچی تا اذن کو نو دے بستا سو پزائے باندے ناستے ہو دا موردان برازی ہو ورته فرمایي چې نا دا سه موروثي شی نه دی دا پیری په وراثت کې نه ملوي دا اهلیت غواړي نو اول په اهلیت کې په شرایطو کې علم دین دی اولنی شرط دی چې د دین عالم نو ممکن نه ده چې هغه د چا رهنما شي ذکرونو الخناس دا شیطان رستو کیدونکی دے کله رستو کیدونکی دے چې یو کامل عالم شیخ تا ته دا سبق درکړی چې لا الہ الا اللہ او د دې الا اللہ درته تلقینم کړی چ گورے دا لا برا شروع کہہ دے زڑنا او دا بدا سی بیا لا الہ اے بل الہ ودی در دے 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 خیک اگی تے میرا رسے او الہ الہ ہا بشا تولے او الا اللہ ب بیا پ دے زڑ لرا چے دا ضربا دے زڑ لرا چے دا الا اللہ نو دا ضرب چې دې زړه لرا واچي دې شیطان خدا سے منګول لګولې کدا سي دا خلی په لګولې په زړه باندې کرا چې دا الا الله دا ضرب وې دا د پرایټم بم دې په دې کا پرای ولګي
او چې څنګه رده په کپره باندې دا الا الله دا ضرب لګي دی خلو باسي د مسلمان زړه ته نخلاص شي او کدا الا الله نه وي او ذاکر سړی نه وي خدای نه یادی نورونو د شیطان خوم دغه کار دی بیا نو دا چې الله فرمایي چې الخناس د شاته کی دن کې دی کله شاته کیږي چې کله دا ضرب د الا الله د په دې کا پره ولګي خناس دی بیا شاته شي خلو باسي نو په دې الا الله کې دا تاثیر شتا دا تاثیر پکې شتا خو وی چې ګورا وی خله د مذوب نه ده کنه دا هر چا په الا الله کې دا تاثیر نه خام هغه یو مشهور خبره تاسو باورې دي یو دا سه کیسه ونده دا چې ته په خوا بشوي وی چې بچاو یو لوري و هغه مړ شو بچا ډیر خپه شو چې بھئی دغه لور مې و مړ شو ټول ډاکټرانه وکی مانې په جنگول چې دا را جم دی کې حکیمانو ڈاکٹرانو کله رجم دے کوي شو چا ورته وی بچا سلامت د دې غرپ دی لمن کې دا دی یو جونګړه کې یو مذوب اوسیږي دا د ډاکټرانو حکیمانو کار نه دا هغه مذوب دی کنه کاغه مو ول را اوس کې دی شي چې هغه سه علاج یو کی او رجم دی شي بادشاہ سلامت وی بس راول هغه مذوب او مذوب پسی چلا غوی زما د بچایانو سره سکار دے د بچایانو ځان لکار دے زمون د فقیرانو ځان لکار دے خو خیر بہرحال سپر زور ضابطہ باندھی ہوئی آگا مذوب را وسطو مذوب بادشاہ تو وہ چیسا کار دے وہ لے را وسط وے صاحب دالور میں ہوا مڑا دا ہو دا زما دقی ہو لو او آگا مڑا شو ڈیر خپائے ماں کدا دیر اللہ را جو دیکھا مذوب چو قتل ورتا غجینه تا ورتا وی قومی بی اذن اللہ دا اللہ پا حکم باندے پاسا جینه پاسی دا وزیر ولاړو وزیر وی یار نسخہ خو مزدکڑا کنا ہاں اس چے سوک مری الکو سڑے ہو تب وم قم بیزن اللہ بس پاسی با خزا ہوا و تب وم قومی بیزن اللہ بس پاسی با بل رو دیا گا جینے بیا بڑا شو وزیر بادشاہ تو وہی بس غم بکوا وہ زیم کر زبیرا جو دیکھ وزیر را گے دا قومی قومی ایریو رٹے ہو لگاؤ یو سلزلہ بے ویلی قومی بیزن اللہ قومی بیزن اللہ جینے نہ پاسی نجون دے کی بادشاہ ورتوئی وزیرا الفاظ خو مغدی خو خلد مذوب نہ دکنا الفاظ خو غدی خو خلد مذوب نہ دا نو الا اللہ خو باغ سو کر سو کوئی خوبئی تاثیر پکم الا اللہ کی چیو کامل عالم بزرگ درتا الا اللہ اخو پاغی کی تاثیر دے بیا آغا چی الا اللہ دا ضرب پتی ضربان دیو لگی دا شیطان شاتشی اتختی دا مسلمان دا ضرب چی دا تینا فارغشی او چی بیا دیر ذاکر بنی آدمی او آغا خو بس لگی الا الہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ کئی شیطان ہوئی یر دخوزا لاکڑما پدی سر سر میں وہی راش بس پری گے دا مڑا دن نور سواڑے اس تینا خوشی او دن گویا کہ کنارا کشیو کی او دا انسان مسلمان تینا بے غمش بس بیا دے سہید اللہ جل مجدو بندش عزم در تدا کہو چے اللہ فرمائی چدا من شر الوساس الخناس نگوری دلتے اللہ جل مجدو پل نمونہ درے را ذکر کرو او ال تکی پدی اولنی صورت کے یو ذکر کرے دے رب
دلتی ربم ذکر کا وسر ملک او وسر الہ دا ولی زکه چې د شیطان خود شرونو مرکز ده کنا شیطان که انسان ته شر رسی خود د شیطان نه رسی کنا دا شیطان ورغلاوی او دوکه ورکای خو یاد لره ګوره ما تاسو ته مخ کی وی چې الله جل مجدو هغه مخلوق پیدا کړي چې خیر غالبی او شر مغلوبی په دې شیطان کې هم ډیر لوی خیر دی ګوره که دا یې نه وی پیدا کړی په خدای به ورکه دا وابیان بنو بیا که شیطان نه وی دا وابیان به وو دا چا وابیان کړي او که دا وابیان نه وی زمونږ دا سنیان مولان خو به په بستره کې پراتو سمو خیال دی دی خو برستنې اغوستې وي چې بس وابي نشته چې رد یې وکړم ها وابي خو شته نه چې رد یې وکړم نو دی سنیانو خو به ټولو برستنې اغوستې وي ځکه د شیطان په وجود کې هم ډېر لوی خیر دی ګوره دا ټول سنیان علما یې را بیدار کړي دي او تاسو چې دا مسلې کوي دا خو هسې نه کوي دا خو وینې چې که مونږ دې ته مسلې ونه کړې دا شیطان یې په مخ اخلي رانه او بس وابي کوي رانه ځکه دا علما چې دي د دې داسې مثال دی لکه د ګډو د کنډک چې یو شپنکی علما مثال ورکوي چې د ګډو کنډک له شپنکی په کار دی که نه که شپنکی نه وي نو دې د دې ګډو نه خو به بیا شر مخ چې راشي چې کومه ګډه خوښي بس وړي به ځکه دا عوام خو عاجزان نه پوهېږي که نه په دین باندې نه پوهېږي نو هر یو وابي چې راشي هغه ورته خپله تنسته را شروع کړي او خپل ډوګډوګۍ ورته را شروع کړي دی عجز خو پوهېږي نه نو بس هغه ډوګډوګي باندې ځان سره په مخه والي که بیا دارې کندې نه اور وغورځاو عرض مې دا کو چې شیطان کې هم ډیر لوی خیر دی او د شیطان خیر غالب دی په شر باندې شرم پکشتا خو ګوره هغه مغلوب شر دومره دی چې الله جل مجدو خپل درې نمونه اخلي کنا چې دا درې نمونه زما چې کوم دي دا ځکه اخلم چې د ده دا شر ډیر زیات لوی شر دی د دنه د د د شر نه پناه غواړی نورونو شر په مخلوق کې شتا خو خیر غالب دی شیطان کې هم غالب خیر دی او کنه ما تاسو ته عرض وکړو دا مونږ خو بیا برستنې اغوستې وي که دا شیطان نه وی که نه ها بیا مونږ څه کول تاسو ته مسلې کولې او دې مولانا صاحبانو مدرسې جوړولې او دا مدرسې بیا څه کولې چا نو عرض مې ستاسو خدمت کې دا کو چې رونو د شیطان د دجل نه او د وساوسو نه دا ګورې قرآن عظیم کې الله جل مجدو مونږ ته چل خی خپل حبیب ته خو یې وویل که نه چې قل قل دواړه ځای کې نو قل چا ته قل د خپل امت ته دی امت ته ووایه دی امت ته دې دا چل وخیا چې د شیطان د دجل نه د شیطان د فریب نه د شیطان د وسوسو نه په الله جل مجدوه باندې په ملک الناس باندې په الہ الناس باندې پناه وغواړئ ځکه چې ګورئ شیطان دشمن دی د انسان د مسلمان او داسې دشمن چې ته یې نه وینې او تا وینې انه یراکم هو وقبیله من حیث لا ترون قرآن وایي چې دا شیطان او د ټوله قبیله تاسو ویني او تاسو یې نه وینې نو چې کوم دشمن بنده نه ویني دا هغه خو ډېر خطرناک دی که نه وایي ډېر خطرناک دی ځکه
अल्लाह जल्ल मजदू मुंग तखपल जान बांधी हुई माँ याद कह पमा पना उगड़े जप शैतान जोर उरी माँ तासुबते ना बच कम जो जफ़ जोर उरीम तासुखी नहीं ने जई नम कना चे तासु सर रसा अमल की जई विनम तासुखो नहीं ने लिहाजा चे जई विनमा जप जोर उरी माँ नुजमा पना तासु वाखले नुजबत ब्याता सुस्ता दाग द शर न बचकम दा अल्लाह जल्ल मजदू मुंगता दे द्वाणु सूरतुनु के दा द शैतान द दजलना दाग द वसाविसुना दाग द फरेबना द बच के दो हुजूर अलैहि सलाम पर वसीला बांधे दागी मुबारक पर सदाका की मुंगता अल्लाह जल्ल मजदू द द शर न द बच के दो चल खोले खोगर दाम दो हुजूर अलैहि सलाम खैरात दे दाम चिदा चल रहा था खई अवल खुल हबीब तवी कुल हबीबा तदी तवाया तदी तवाया चिस्ता पो वसीला बांधे कम हुक्म दी तो रसी आगा बस्ताम सदाकाय जारी है करा जका दा कुरान टूल द हुजूर अलैहिस्सलाम सदाकाय जारी है दा टूल द हुजूर अलैहिस्सलाम मुअज्जज़ा मुकम्मल दा लेकिन रुनु अल्लाह जल्ल मजदू दे पे मुंगल द पोई तौफीक राखी और अल्लाह जल्ल मजदू दे पे मुंगला द अमल तौफीक राखी और गोरे सालिहीन खलको उम दक्का कारो चाहे पे कुरान अमल को हदीस इल्म इज़ दको द कुरान इल्म इज़ दको अमल को द सालिहीन उम दक्का कारो जमा पीर और मुर्शिद हजरत पीर तरीक़त रहबर शरीयत मंबा फ्यूज कमालत हजरत शेख गुल साहिब रहमहुल्लाह ताला दलवाड़गी अल्लाह जल्ल मजदू डेर लुए इल्म मगल वर्कड़े गोरे उलमा चिद चा मुरीदान की गी नुद जाहिल न मुरीद की आलिम उलमा सर चिक दी चा तक दी आलिम तक दी उस हम कता सुनाड़े द हजरत शेख गुल साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह प दरबार के दागी मुबारक चिकम कुतुब खाना दा दागी द नीक मुबारक द जमाने द सलमान बाबा साहब रहमतुल्लाह द जमाने और ब्या दागी द वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह द हजरत हाजी गुल साहब रहमतुल्लाह अलैह द जमाने और ब्या साहिब मुबारक हजरत शेख गुल साहब रहमतुल्लाह अलैह चिखपल आगा कुतुब खाना कम जोड़ अकड़ा कम है वसी अकड़ा और सुम्र किताबों ने बेवर लवागस्तल और यकीन तासु कई जखु चिकला बवर लमा लुआड़गी तो मुलाकात था नो अक्सर बेशतर चर तब कला कला खुद मिल मनोसर साहेब नास्तु कनी अक्सर बेशतर चिमा ब कतल द साहेब मुबारक पलास के ब किताबो कसब द किताबो द किताब सर शुगलो कि पखपल डीर लुए आलिमो और अल्लाह जल्ल मजदू और बांदी द इल्म यो लुए फजल कड़े और ब्याच द इल्म दीन सरा रूहानियत मरगरेशी नो ब्याखु नूर आला नूर शो जका हजरत शेख गुल साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह दागी मुबारक इल्मी शान च दे आगे बांदे खुबिया उलमा पोएगी चिदागी मुबारक इल्मी शान सो अल्लाह जल्ल मजदू दे दागी मुबारक आगा चिकम मेहनतु नकड़ी दी डेर उखल को तैदा कलीम और खोदलीदा और द रब करीम दा जिक्र पर दुनिया के आम कड़े दे दा अल्लाह जल्ल मजदू दा जिक्र ही पर दुनिया के आम कड़े दे नुचिदा जिक्र सूख जाता उखई और बिल बंदा दाग जिक्र कई लगे आई औ चावरत खूदले नुचिदा सुख जिक्र कई द दप दे जिक्र के सवाब दाग खूदन किश्त करिश्ता नुच सुमर दुनिया ते दा जिक्र और खूदले अगी चिदा जिक्र न कई ददी ठूल पा अमल के दागी मुबारक ब्रखदा अल्लाह जल्ल मजदूद दागी सदक़ा जारियम कबूल की और खुदा पाक जल्ल मजदूद दागी मुबारक दरजात नूर मुचत की नमुंग द ठूल साहिबान उदय अल्लाह दरजात उचत की और दाकम दोस्तान उच दिलते दा अहतमाम कड़े दे जलसे दे उलमाओ दा मदरसा
الله جل مجدوه دي ټول علماء په عمر کې برکت واچي او الله جل مجدوه مدرسې ته لوی ترقی ورکي دي سه یو ځای کې زمکه اغسته دا غي کې سو مقروض دي الله جل مجدوه ول توفیق ورکي چې دا قرض دي مداشي خدای پاک جل مجدوه سره لوی خزاني دي یو خزاني سوله کې وترا پرانسته بس ټول به عرف کار وشوي بیا الله جل مجدوه دا خزانه یو دروازه را پرانځي دي تا او یو دعا د جمعو کې چې الله جل مجدوه دې مدرسې تم ترقی ورکی او چې څوک دې مدرسې سره مدد کوي الله جل مجدوه هغه تم په علم کې په مال کې په اولاد کې په رزق کې په کور کې وته الله ډیر برکتونه واچي او الله جل مجدوه وافر رزق ول ورکی او د علماء ته الله جل مجدوه استقامت په شریعت باندې او استقامت په دې تدریس باندې او استقامت د دین په دې خدمت باندې الله دې ټول نصیب کی او الله جل مجدوه ماتم دعا کوي زم بیمار ما ټول بیمارانو ته دعا کوي چې الله جل مجدوه ټول بیمارانو بیماره الله جل مجدوه رفع کی او خدای پاک جل مجدوه زمونږ مشران زمونږ صاحبان مشران چې څوک د دنیا نه تللی دي زمونږ والدین له ټول الله مغفرت نصیب کی درجات عالیه نصیب کی د کلی نه د وطن نه الله جل مجدوه دا دماکی او دا بدمنی او دا سمره فسادات چې دی الله جل مجدوه زنګ د وطن نه دا ټول رفع کی دا ټول رکی او الله جل مجدوه زمونږ مؤمنانو مسلمانانو مونږ رونو ته د اطمینان او د سکون جن نصیب کی او مدارس د سنت والجماعت چې چرته دی دعا ورته کوي چې الله وت ترقیات لار کلو کی الله جل مجدوه وت ترقیات او اسباب برابر کی او خدای پاک جل مجدوه ټول نیمګړتیاګانې برابر کی او دا څومره حاضرین چې دی الله په مونږ ټول باندې رحم وکړي زمونږ ګناهونه معاف کی او الله جل مجدوه زمونږ بچی نیکان صالحان کی مصائب و علامون الله مونږ تاسو ټول په خپل فضل امان کې وساتي وصلی الله تعالی علی حبیبه سیدنا